سلطان محمود غزنوي خپل ورور بهلول ته دنده وسپارله ترڅو په ښار کې وګرځېږي او د قصابانو هغه تیږې وګوري چې خلکو ته پرې غوښه ترازو کوي. او سلطان محمود غزنوي خپل ورور بهلول ته دا هم وویل چې د ځینو کسانو که تیږې تر خپلې ټاکلې اندازه کمې وي درسره راوله چې سزا ورکړو. بهلول همداسې وکړل. په ښار کې وګرځېد او ویې کتل چې د ځینو کسانو تیږې تر خپلې ټاکلې اندازې څخه ډېرې کمې دي، د ځینو بیا لږ کمې دي، خو د ځینو بیا برابرې دي. د هغو چا څخه یې پوښتنه وکړه چې د هغو وزن تر خپلې ټاکلې اندازې څخه ډېر کم و. ورته یې وویل ستا ژوند څنګه تېرېږي؟ هغې قصاب په غمونو باندې سر شو. ورته یې وژړل چې په دو نږدې راتلونکي کې به خبر شي چې دا چاړه ما په خپله سینه کې وهلې ده. د خپل ژوند څخه ډېر ناراضه و. دوهم قصاب ته ورغی. هغې قصاب ته ورغی چې د هغو تیږه تر خپلې ټاکلې اندازې څخه کمه وه، خو ډېره نه، لږ کمه وه. ورته یې وویل ستا ژوند څنګه تېرېږي؟ هغې قصاب هم ډېرې بدې ورځې وکړې. ورته یې وویل خوشحاله نه یم، د زړه سکون نه لرم، کورنۍ اتفاق او اتحاد نه لرم، اولادونه مې ارزښت نه راکوي. ډېرې بدې ورځې وکړې، نه د خپل ژوند څخه خوښ نه و. دریم کس ته ورغی. هغې کس ته ورغی چې د هغو تیږه برابره وه، یعنې وزن یې کم نه و. ورته یې ویل ستا ژوند څنګه تېرېږي؟ هغې ورته نری مسکا وکړه او خوښي یې څرګنده کړه. ویې ویل چې زه ډېر خوشحاله یم، که څه هم غریب یم، خو ډېره ښه کورنۍ لرم، اولادونه لرم، راته ډېر ارزښت راکوي، مینه محبت لرو، په خپلو کې اتحاد اتفاق لرو. نو د خپل ژوند څخه ډېر خوشحاله و. بهلول هیڅ ونه ویل. لاړو د سلطان محمود غزنوي سره یې وکتل. سلطان محمود غزنوي ورته وویل څه دې وکړل؟ تا نن خپله دنده ترسره کړه؟ بهلول ورته وویل هو، د ځینو کسانو تیږې کمې وې، د ځینو ډېرې کمې وې، خو د ځینو برابرې. ورته ویل تا خو هیڅوک هم له ځان سره را نه وستل چې ورته سزا ورکړو. ورته ویل یې پرېږده یې، الله جل جلاله دوی ته ښه سزا ورکړې ده. د دواړو سزاوو ته اړتیا نشته. دوی په خپله د خپل ژوندونو څخه په تنګ وو، هغه کسان چې د هغو وزنونه کم وو. نو قدرمنو دوستانو، د دغې کیسې څخه موخه دا ده چې ورځ تر بلې د خلکو د زړه سکون ولې له منځه ځي؟ ولې د خلکو د کورونو څخه اتفاق، اتحاد او خوشحالي په منډه ده، روانه ده؟ نو د دې موخه دا ده چې دوی خپل ژوند ته او خپل خدای ته رښتینې نه دي. راځئ چې خپل ځان او خپل خدای ته رښتینې شو ترڅو د دغې آفتونو او بدو بلاو څخه په امن اوسو.